बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। नन्हे ज़मंग टॉपिक थे द एडवर्ब बार की। एडवर्ब उस सतवेल शी न पो सेंटेंस या po जुमला की यौ दासी वर्ड च आगा मॉडिफाई कई वर्ब एडजेक्टिव या यौ बल एडवर्ब दी तवेल शी एडवर्ब। An adverb is a word that modifies or describes a verb, an adjective or another adverb. यौ दासी वर्ड چې هغه د adjective یا verb یا یو بل adverb modify کوي دې ته adverb ویلی شي. It provides additional information about how, when, where, how often or to what extent something happens. د دې adverb کار څه دی؟ نو دا اصل کې additional information ورکوي د یو verb په باره کې یا د یو adjective په باره کې یا د یو adverb په باره کې. صحیح شو؟ یا پرس که موږ د verb خبره کوو نو چې مطلب څنګه یو کار وشو، کله وشو، څه ټایم وشو، کوم ځای کې وشو. نو د دې موډیفیکیشن دپاره چې کوم ورډ یوز کېږي دې ته ویلی شي ایډورب. اوس ایډورب چې کوم دی څه موډیفای کوي. نو واټ این ایډورب موډیفایز، نو په هغې کې ډومبی دی ای ورب چې دا ډومبیه نه موږ په ډیفینیشن کې وایو چې دا یو ایکشن موډیفای کوي. لکه فار ایگزامپل شي سپیکس کلیرلی، نو دلته کې سپیکس ورب دی او د دې کلیرلی د دې لپاره یو ایډورب راغلی. همدقسې هی رنز فاسټ، رنز ورب دی، فاسټ دا اوس د دې هغه مینینګ کې هغه اضافه کوي. نو دا فاسټ لکه مطلب تیز دوڑنا، صحیح ده، یا کلیرلی واضح بولنا. نو دا واضح یا تیز چې کوم دی دا د وربو په معنو کې اضافه کوي، دې ته ایډورب وایي. ټیک شو. دویم نمبر موږ سره دی چې دا موډیفای کوي یو ایډجیکټیو. موږ په ډیفینیشن کې ووی it adds detail to an adjective. نو دا ایډجیکټیو په معنی کې هم اضافه کوي، دغه په معنی کې هم یو ډیټیل ورکوي. فار ایگزامپل شي از ویری انټیلیجنٹ، لکه اوس دا انټیلیجنٹ موږ سره څه شی دی، دا یو ایډجیکټیو دی. ټیک ده. اوس ویری، نو دا ویری چې کوم دی دا اوس دلته کې څه شی راغلی، ایډورب راغلی. همدقسې this book is extremely interesting، لکه this book is interesting، نو دا interesting ایزي کې څه شی دی، دا دلته کې ایډجیکټیو دی. خو ایکسټریملی، نو دا ایکسټریملی موږ څخه څه شو، ایډورب شو. نو دا د ایډجیکټیو موډیفای کو. نو ویری او ایکسټریملی ایډجیکټیو موډیفایز کړو، نو ځکه دې ته موږ ایډورب ویلی شو. دریم موږ سره دی انادر ایډورب. کله کله په جمله کې موږ سره دوه ایډورب هم راځي. یو ایډورب بل موډیفای کوي. اوس څنګه موډیفای کوي؟ لکه هی رنز ویری کویکلی، هی رنز کویکلی، نو دا کویکلی ایډورب دی. ٹھیک شو. هی رنز ویری کویکلی، نو دا ویری ولګېدو د دا کویکلی ایډورب موډیفای کو. ٹھیک شو. نو دا موږ سره ایډورب داسې ورډ دی چې د ځان خپل هم موډیفای کوي، یو بل ایډورب هم موډیفای کوي. همدغسې یو بله جمله ده شي سپیکس ټو سافټلی. نو لکه شي سپیکس سافټلی یوه جمله ده، خو ټو سافټلی مطلب دا دی چې دا سافټلی الریډي ایډورب دی او ټو ورسره راغی، نو ټو دا سافټلی موډیفای کو چې هم یو ایډورب و. نو موږ په ډیفینیشن کې ویلو چې دا یو ورب هم موډیفای کوي، دا یو ایډجیکټیو هم موډیفای کوي او دا بل ایډورب هم موډیفای کوي. نو دې داسې ورډ ته موږ څه وایو، دې ته موږ ایډورب وایو. ښه، اوس ایډوربس چې کوم دي د دې کاینډز دي، کاینډز آف ایډوربس. د دې لپاره کې په ډیټیل کې موږ وایو. اوس ایډورب ټایپس کې لومبی راځي ایډورب آف مینر. اوس مینرز ته وایي اټ ډسکرایب هاو ان ایکشن از پرفارمډ، چې یو کار څنګه وشو، دا موږ ته مینرز ښایي. صحیح شو، چې یو کارو څنګه وشو. اوس په دا موږ څنګه د دې کامن فارمیشن څنګه دی، نو مینلی موږ سره زیات تر ایډورب داسې دي چې هغه په ایل وای لکه لی دې سره اینډ کېږي، کویکلی، سلولی، هیپیلی، ټول داسې نه دي، خو زیات تر داسې دي چې هغه لی سره هغه ایډورب موږ معلومولی شو. لکه فار ایگزامپل هی رایټس نیټلی، نو رایټس ورب دی، نیټلی ایډورب شو. نو دا دلته کې د هی رایټس نیټلی څه معنی چې هغه صفا لیکل کوي. صحیح ده. یا شي ډانس ګریسفولي، هغه ښایسته ډانس کوي. نو ګریسفولي او نیټلی دلته ایډورب اف مینر دی. یا دی ورک هارډ، اوس دا ورک چې کوم دی دا ورب شو او هارډ، اوس هارډ تاسو ته مه وایي چې هر یو ایډورب موږ سره په لی کې نه راځي.
نو اوس دلته کې هاډوم ایڈورب اف مینر دی چې کوم ورکډو موډیفای کړی دی. ٹھیک شو. اوس انسر د کوېسچن هاو مطلب دا دی چې دا قسم ایڈورب اف مینر دا موږ سره معلوموي چې څنګه یو کار وشو، هاو کیسه. ٹھیک شو. دویم نمبر دی ایڈورب اف ټایم، دویم ټایپو. اوس ایڈورب اف ټایم څه ته وایي؟ اٹ ټیلز وین ان ایکشن هیپنس، چې یو کار کله کیږي، مطلب دا موږ ته ټایم شو کوي. صحیح ده چې یو کار کله کیږي یا یو کار کله وشو. دلته کې دې ته موږ بیا څه وایو؟ ایڈورب اف ټایم. دا موږ سره ټایم شو کوي. لکه فار ایگزامپل موږ سره دی آی ویل کال یو ټومارو، یو جمله ده آی ویل کال یو ټومارو، چې زه به تا د سبا کال کوم. نو دا ټومارو دلته کې څه شو؟ دا کال موډیفای کو. نو دلته کې دا ټومارو یو ایڈورب دی موږ سره. شي ارایوډ ارلی، اوس د دې زمانه ده چې هغه وختي راورسېده. نو دلته کې ارایوډ موډیفای کوي څوک؟ ارلی. نو ارلی موږ سره ټایم شو کوي، دې ته ویلی شي ایڈورب اف ټایم. وی میټ یسټرډے، نو یسټرډے موږ سره ټایم شو کوي، دې ته ویلی شي ایڈورب اف ټایم. نو مطلب سمپلی موږ ویلی شو چې ایڈورب اف ټایم موږ ته څه ښیي چې وین کله یو کار وشو. دریم موږ سره د ایڈورب اف پلیس. ایڈورب اف پلیس څه ته وایي؟ ایڈورب اف پلیس ټیلز ویر ان ایکشن هیپنس. پلیس دی ځای، مطلب کم ځای کې یو کار وشو. لکه کم هیر، کم هیر موږ وایي دلته راشه. دا هیر اوس یو ځای ښیي. هی وینټ آوټ سایډ، نو آوټ سایډ یو ځای ښیي. د چلډرنز آر پلیینګ اپ سټیر، نو دا اپ سټیر یو ځای ښیي. نو مطلب دا دی چې په جمله کې داسې یو ورډ چې هغه تا ته هغه یو خاص سپیسیفیک ځای یو ایریا ښیي. ټیک شو. مطلب هلته کې یو کار کیږي، دغه ځای موږ ته بیسیکلی ایڈورب اف پلیس ښیي. دا ورډ چې کوم دی دا ایڈورب اف پلیس دی. بل ورپسې د ایڈورب اف فریکوینسي. اوس ایڈورب اف فریکوینسي څه ته وایي؟ نو ایڈورب اف فریکوینسي ټیلز هاو آفن سمثینګ هیپنس، چې مطلب یو کار څومره ځله شوی دی. هاو آفن. ټیک شو. څومره ټایم وشو، څومره پیرې وشو، دې ته موږ وایو ایڈورب اف فریکوینسي. مطلب دا دی چې دا یو شی موږ ته ښیي چې څومره ځله یو کار وشو. لکه فار ایگزامپل آی آلویز ویک اپ ارلی. نو دلته کې ویک اپ ارلی، ویک اپ چې کوم دی موږ سره څه شی دی؟ ویک اپ ورب دی. خو آی آلویز مطلب دا دی چې آلویز همیشه، نو همیشه ته فریکوینسي ښیي. شي آفن ویزټ هر ګرینډ پیرنټس، نو آفن هغه وایي اکثر خپل ګرینډ پیرنټس ته سره ملاوېدو لځي. نو آفن دلته کې ایڈورب اف فریکوینسي شو. دے ریئرلی واچ ټي وي. ریئرلی مطلب بہت کم، هغه ټي وي ګوري ډېر کم. نو دا ریئرلی، آفن، آلویز دا موږ ته ایڈورب اف فریکوینسي ښیي. بل دی ایڈورب اف ډیګري. کله کله موږ سره یو ایڈورب داسې هم ښیي چې ټو وټ ایکسټینټ سمثینګ هیپنس، څومره ټایم پورې وشو. صحیح ده، کم حده پورې وشو بیسیکلی دا ښیي. لکه شي از ویری هیپي، نو دا یو حد ښیي تا ته، ایکسټینډ ښیي. دې ته ویلی شي ایڈورب اف ډیګري. یا دس کوېسچن از ټو ډیفیکلټ، ډېر ګران کوېسچن دی. دا ټو موږ سره څه ښیي؟ دا موږ ته ایڈورب اف ډیګري ښیي. آی آلموسٹ فینش مای ورک، دا آلموسټ ای زموږ ته څه ښیي؟ ډیګري ښیي. مطلب هاو مچ یا ټو وټ ایکسټینټ، دا بیسیکلی موږ ته ایڈورب اف ډیګري ښیي. دغه سره ورپسې بل 6 نمبر ټایپ د ایڈورب اف ریزن. ایڈورب اف ریزن څه ته ویلی شي؟ مطلب ریزن وجه ښیي که نه، why something happened، دغه وجه څه ده؟ دا ایڈورب اف ریزن دی. he was late because he missed the bus. ٹھیک شو. یا she was tired therefore she slept early، نو دا because او therefore دلته کې موږ سره رالو دا ایڈورب اف ریزن دی. لکه فار ایگزامپل he was late، اوس ولې؟ why because he missed the bus، نو دا because پکې راغی. she was tired یو جمله ده، why she was tired، نو therefore she slept early. ٹھیک شو. نو دا موږ ته څه شی ښیي؟ ایڈورب اف ریزن ښیي. دقسې انټراګیټیو ایڈورب دی. انټراګیټیو د هغې نه پته لګي د نوم لري. دا موږ سره کوېسچن ښیي. یوز ټو اسک کوېسچن، نو په هغې کې موږ سره راځي وین، ویر، وای، هاو، داسې قسمه کوېسچن وي. صحیح ده. وین د ورک واز ډن، ویر
the work is done, why and how. نو دا بیسیکلی دغه کوېسچن دی د انټراګیټیو اډورب وایي. لکه فار ایگزامپل when will you come ته به کله راځي. why are you crying ته ولې جاړې چغې وایي. how did you solve this تا دا سوال څنګه حل کو. when why how دا موږ ته څه شي ښیي دا موږ ته ښیي انټراګیټیو اډوربس. همدغسې اتم نمبر ټایپ دی ریلیټیو اډورب. نو نوم نه پته لګي دا ریلیشن جوړوي کنیکشن جوړوي چې used to connect class and refers back to a noun. صحیح شو دا د کلاسز په منځ کې کنیکشن جوړوي. اوس دلته کې مین ورډز موږ سره دقه دی ویر وای وین اینډ وای. لکه فار ایگزامپل this is the house where I was born. نو دا where the I was born او this is house په منځ کې یو کنیکشن جوړ کړو. I remember the day when we met. نو دا when او where دلته کې د دې نورو جملو د کلاس په منځ کې یو کنیکشن جوړ کو یو ریلیشن جوړ کو دې ته ځکه ریلیټیو اډورب وایي. ښه همدغسې څه امپورټنټ نوټس دي د اډوربس باره کې. په هغې کې نمبر 1 پوزیشن ان سنټنس چې د وربو د اډورب چې کوم دی پوزیشن څنګه دی کوم ځای کې. نو اډورب کین اپیر ایٹ د بیګیننګ کله کله دا په سټارټ کې راشي د جملې یسټرډے آی میټ هیم لکه یسټرډے پکې راغی. کله کله دا مسکې هم راځي لکه شي آلویز هیلپس می آلویز پکې راغی. کله کله دا په اینډ کې هم راځي لکه هی رنز فاسټ نو فاسټ پکې راغی. دویم نمبر امپورټنټ پوینټ ناٹ آل اډوربس اینډ ان لی. نو الریډي تاسو ته ما ووایي چې ټول ورډ لکه هغه موږ سره اډوربس چې هغه لی باندې نه ختمېږي لکه بیوټیفولي نایسلی وغیره وغیره. ځینې فاسټ ویل هارډ لیټ وغیره دا داسې اډورب دي چې دا په لی باندې نه ختمېږي. همدغسې ډفرنس بټوین اډجکټیو اینډ اډورب. اوس د اډجکټیو او د اډورب په منځ کې فرق څه دی. نو هی از ا ګوډ پلیئر یو جمله ده موږ سره یاد ساتئ چې کله د ناون نه مخکې ټکې راشي صحیح ده لکه هی از ا ګوډ پلیئر نو پلیئر دلته کې ناون دی. اوس دا ګوډ دا اډجکټیو شو. خو کله چې موږ سره ناون نه مخکې ټکې نه وي ټیک شو نو هغه بیا لکه فار ایگزامپل هی پلیز ویل دلته وګورئ دلته کې ناون نشته دی پلیز ورب دی ورب پسې ډایرکټ ویل راغی نو مطلب دا دی چې دا اډورب دی. دې کې مین ډفرنس هم دقه دی چې اډجکټیو چې کله هم راځي که نه دا یو ناون موډیفای کوي او هغې کې به ناون لازمي ټیک شو. او کله کله داسې هم راشي چې هغه اډجکټیو موډیفای کوي که نه نو هغه به اکثر چې موږ وګورو په داسې جمله کې اډجکټیو راغلی دغه نه پس بیا ناون راځي ټیک شو. نو دا ډفرنس دی د اډجکټیو او د اډورب په منځ کې. امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. ډېره مهرباني.